ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. نن زمونږ استاسو مسله ده کله چې ډوډۍ شروع کوو د هغې نه مخکې د مالګې څکل او د ډوډۍ نه بعد د مالګې څکل. مالګه کې ډېر کمال دی ښه. تفسیر روح البیان کی دی و ابراہیم علیہ السلام اللہ جل جلالہ تسوالک یا اللہ زد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امتیانو تا ملمستیا کوم. اللہ پاک ورته فرمائل شگر آواخلا او د یو غرسو کی توخیجا آواغ شگا زمانو میاد کا ویشندا دا شگے چه وشندلاو کم غربانی وغرزیدلا آغا غر اللہ دا مالگی کو نو دا مالگا چه دا دا ابراہیم علیہ السلام ملمستیانا سمرخ خوراک چه تیار کی او مالگا پکی نہیں نو مزن کئی. نو دا ډوډۍ نه مخکې مالګه څکل او د ډوډۍ نه وروسته مالګه څکل دا سنت دي. دې باندې ځکه بحث کوو چې ډېر خلکو ته دا بدعت ښکاري او نوی کار ورته ښکاري. اولیاء و بزرگان و نیکان و دربار تا چلال شئی کنا دا مالگا پا دسترخان باندې در تلگ لگا چائی ولی وی دیتا چاگا بنے کا عمال کئی. نو مالگا دا ډوډۍ نه مخکې او د ډوډۍ نه بعد سکل چی دی نو دا سنت تی خواہ. د دې متعلق در تا دو خبری کوم. دا یوی خبر تعلق دا حدیث سره ده. دا مسئلہ حدیثو کی راغلی ده کنا. دویم د دې خبر تعلق او نسبت دا د فقهاو او د محدثینو د اقوالو سره ده. نو د مالګې متعلق دریو صحابونا احادیث راغلی دی خواہ. یو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ
دا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہونا چه دا مالگ متعلق روایات راغلی دی داغی متنون شپگ دی شپگ متن دا حدیثو دا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نقل نے دا در تزکوایم سوک بدر توائی چه دا حضرت علی سے روایت کمزور ہے دے او ضعیف نے زمانگا استاس و مقصود خو اختصار دے بیا ترجمہ پاتی کھیں گے کہ بیا جرح و تعدیل تم بکیزوں بیا غدیر وقت اخنی نفس مسئلہ در تیادوم چه مسئلہ میادش نشپق قسم متن متون دا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ دا نقل دکھا اول نمبر رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم مرت فرمائی یا علیو اے علی اذا کلتا کلچ تخواران کے فابدأ بالملح شروع پا مالگا کوا واختم بالملح او ڈوڑی ختموم پا مالگا فإن فی الملح شفاء من 90 دار زکا پا مالگا کی شفا دا دلسکم سلو مریضیو اولها الجزام اولنے مریضی چی دا اگا جزام دے اللہ بھئی دا جزام نساتی دا حدیث یو کتاب دے نزہت الالباب فیما قال الترمذی وفی الباب دوریت چورہ سے دائی کنا سنن ترمذی شریف کے آغا حدیث ذکر کئی دا باب متعلق طول روایات نہ ذکر کئی باقی روایات تا اشارہ کئی وفی الباب عن فلان عن فلان عن فلان دا دی باب متعلق حدیث راغلے دفلانینا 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 دا بابون متعلق تفصیل بیا کم کتاب کی گورو واغید پارا بیا دا کتاب 9 جلد کے دے زانتے واخلے نزہت الالباب فیما قال الترمذی وفی الباب پینزم جلد ہے او دریاویا صفحہ دا یو متن دیکھا دویم نمبر متن دا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت ہے رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائے لو من ابتدأ غذاءه بالملح چاچ خپل ڈوڑی شروع کلپ مالگا اذهب اللہ عنہ 70 نوعا من البلایا اللہ تعالیٰ با ددن اویا مصیبتون لری کی دا دویم متن دا کم کتاب کے راغل ہے کنز العمال لسم جلد شپگ دیر صفحہ دویم شعب الایمان پنزم جلد یوصل و 3 صفحہ دا امام بیہقی سے کتاب دے
دریم امداد الفتاوا دا اشرف علی تانوی رحمہ اللہ سلورم جلد یوسلو پینزم صفحہ دا دویم متن شخا دریم نمبر متن رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا فرمائیں علیک بالملح تابان لازم دی مالگا فإن فی شفاء من 70 دان بدی مالگا کی شفا دا اویو مریضیو منه الجنون والجزام والبرس چدی کے لیونتوب ہم دیں جزام ہم دیں برگے مرض ہم دیں یعنی چسوک د خپلې ډوډۍ ابتدا په مالګې کوي الله به د لیونتوب نم ساتي د جزام نم او د برګي مرض نه هم دا مسند الفردوس د علامه دیلمی رحمه الله دا حدیث کتاب ده دریم جلد صفحہ 33 یو خبر بزین کے ساتھی خواہ زچ تاسو تا کمی حوالے وایم دا کتابون ما سرشتا او بیا میں پخپل استرگو کتلی دی پکی اوائی حوالہ نہ دخواہ کتابم لرم الحمدللہ او بیا میں قتل دے نو زکے در توایم کتاب کے چھ حوالی کناو قتلی دے نہیں نو احتمال ستا چھ صحیح نہیں نما اور پس خواری کرنے دا کتابون ممرا پیدا کرنے دی او بیا میں قتلی دی نو بیا در توایم خواہ اوائی حوالہ نہ دا کل کل سڑی زڑ کے راضی کنا دا کتابون بدنی کتلی نا ما بانی اللہ تعالی رحم کرے کتابونو کی ز 50 متون لرم خواہ سوک چی حدثنا وائی یو حدیثون بل بانی حوالہ ورکی کنا دا سے نا دا سے محدث چی پخپل سند حدیث ذکر کھائیں حدثنا فلان دا سے 50 متون میں جمع کرنی او 50 تفاسیر او 50 شروح الحدیث 50 د جرح او د تعدیل کتابونه او 50 فتاوی 50 تاریخ او 50 د سیرت کتابونه نو دا میں کتلی دی خواہ او بیدر توائیں سلورم نمبر متن دا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم مرت فرمائیں ابدأ بالملح کل چتر ڈوڑی بانی شروع کے نو مالگا بانی شروع کے کنا پا دی کی داویو مریضیو علاج دے ابدأ بالملح دا شرح دا شرعت الاسلام دا یو جل کے دیکھا 250 دے دویم نمبر بوریقہ سوک بریقہ وائی دوار صحیح دی شرح دا طریق محمدی
دی باندې لانجه کوي بریقه مو آیا او بریقه وایا هغه د متن په سر باندې د کتاب په سر چې نوم لیکلی هغه بریقه لیکلی ده نو مصغر او مکبر کې دومره مسله نه وي ښه نو بریقه یا بریقه پنځم جلد 103 صفحه پنځم نمبر متن رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو فرمائے اذا قرب الطعام دیکھ الفاظ دسی دی کلچ طعام نزدی شکنا نو شروع کا پا مالگا پا دیکھ داویو مریضیو علاج دے دام پا بریقہ کی دی پنزم جل صفحہ 103 شپگم نمبر متن دا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ افتح طعامک بالملح خپل طعام شروع کوا پا مالگا دام بریقہ یا بریقہ کی دی پنزم جل صفحہ 103 سو متنو نشو دنیر نشی گورا دیکھ نکتہ در توائی شپگ متون دی ان شپگ روایات دا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نقل دی پا مختلف متونو متنون جدا دی پا دیکھ چھ اعتراض دے نو پا یو متن دے علیک بالملح بانے نو کا سوک در توائی چھ دا مالگ متعلق دا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ چکم روایت تے اگہ کمزور ہے دے تورتا ہے خبر خود سیدہ خواہ یومتن دے منگسر الحمدللہ شپگ متون دی سودی دا باقی پین زبان اعتراض نشتا او کہ اعتراض چاکڑی نو بیزایا دے زین کی مخبر کی نست دا دی نکتی دا پارا میں شپگ وارا متون درتا ہوئی نو دا شپگ دلائل شو اصل کی خواہ دویم نمبر صحابی چہ دا مال کے حدیث تے نقل لے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرمائی رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں ثلاث لقمات بالملح قبل الطعام وثلاثا بعد الطعام کلچ انسان ڈوڑی شروع کہیں او د دریو کپلو سره د ډوډۍ نه مخکې مالګه سکی او د دریو سره د ډوډۍ نه بعد الله تعالی به د دې په سبب باندې د آدم علیہ السلام د بچی نه معنا د انسان نه 2 مریضی چې دی نو هغه ترې نه لرې کوي او دی به تې ساتي پاغے کی یو لیونتوب دے جزام دے او برس دے مسند الفردوس دویم جلد ہے او صفحہ دا 90 درم نمبر روایت دا حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائیں کہ رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں سید ادامکم الملح ستاسو دا کتغونو دا ترکاریو سردار مو مالگا دا او سردار پہ جنہی مجلس تاول رازی کروستو رازی اول رازی گورا
سردار مخ کے راضی رستو در تفتاو کے حوالہ پیش کوم پومدی مانا بانے حضور فرمائل ستاسو دا اعدام سردار مالگا دا او مالگا خو مخ کے سردار خو مخ کے راضی نو مالگا مخ کے خوڑل پکار دی او بیا سردار دا مجلس نا ټولو کے آخر کے اوزی نو آخر کے مالگا پکار دی دا حدیث امام طبرانی رحمہ اللہ المعجم الاوسط شپگم جلد 304 صفحہ دا او مسند ابی یعلا 3 جلد 200 صفحہ دا او داما چکم مانا در توکل دا سیدو چې سید دی توائی چې مجلس تاول رازی نو ډوډۍ کې مالګه اول پکار دا دا مانا چا کړي دا اشرف علی تانوی رحمہ اللہ کړي امداد الفتاوا سلورم جلد صفحہ یوسل او 5 کراچی چاپ دے ماسر دا مولوی صاحب اول خبر وخا ڈوڑی نمخ کے مالگا دا احادیث پرنا کی دا ڈوڑی نمخ کے مالگا دا فقہاو پرنا کی نو اولنی حوالہ شرح شرعت الاسلام دا خیستہ کتاب دے خزان تے واخر یو جل کے نے ما دا اول ناخرہ پوری قتل ہے دیر زبردست خبری بکی کتاب چې اخلی نو ګورئ ښه داسې نه چې بس مکتبم جوړه کړي ګورئ نه ګورئ بیا پکې شیونه پیدا کېږي ښه شرح شرعت الاسلام اول جلد یعنی یو جلد کې دی او 251 صفحه ده هغې کې من سنن الطعام یو باب دی دا ډوډۍ طریقہ دا غي سنت پاغه کې وای ويبدا بالملح دا ډوډۍ د سننو نه دا چې په مالګه به شروع کړي ځکه فإن فی شفاء من الامراض بده کې شفا د مریضیونه او بیا حدیث ذکر کړي دا حضرت علی سے بغیر روایت ذکر کرنے یا علیو ابدا بالملح دویم نمبر بریقہ یا بریقہ 5 جلد صفحہ یوسل 3 آگے کی فرمائی وسنتو دا سنت تی سنت دا دی ان یبدأ الاکلو بالملح چه خوراک دی پا مالگا شروع شی ویختم به او ختم نکڑی شی پا دی مالگا بانے بید حضرت علی سے حدیث ذکر کرنے ابدا بالملح دویم متن ذکر کرنے اذا قرب احدکم الطعام دریم حدیث ذکر کرنے افتح طعامک بالملح دریم نمبر حوالہ دا فقہاؤنا امداد الفتاوا سلورم جلد یوسل 15 صفحہ آگے کی موئی سنت دادی چی سڑے ڈوڑی شروع کئی نو پا مالگا بے شروع کی او دا حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایتم ذکر کرنے چی سیدو اعدامکم الملح او بے غمانہ کرنے سلورم نمبر فتاوی محمودیہ وی سنت دادی چی سڑے ڈوڑی خوری اول پا مالگا شروع کی فتاوی محمودیہ اتلسم جلد صفحہ دا آویا
پنځم نمبر المحیط البرهانی. مونږ او تاسو کتابونو کې ګورو کنه کذا فی المحیط حوالم لیدلې ده دا دقه محیط ته. نو المحیط البرهانی 25 جلد ده ها اتم جلد 450 صفحه کې. شپږم نمبر الفقه الاسلامی وادلته د علامه زحیلی رحمه الله. سلورم جلد ها خود فقه اسلامی دا صفحی چی دی کنا دا هر جلد جدا نه دی. دا صفحی چی دی دا اول نه تر اخره پوری په یو شمار روانی دی. نو 2623 نمبر صفحه ده. اوم نمبر حواله شامد ابن العابدین نهم جلد 552 صفحه. پاغي کې موای سنت دا دی چې سړی طعام شروع کړي اول په مالګه. اوم نمبر حواله البحر الرائق شرح کنز الدقائق د علامه ابن نجیم رحمه الله. هغه کې موي سنت دا دی چې سړی ډوډۍ شروع کړي نو په مالګه به شروع کړي. اتم جلد 310 صفحه ده. نهم نمبر حواله احیاء علوم الدین احیاء علوم الدین د امام غزالی رحمه الله. هغه کې وی ويبدا بالملح ويختم به. سړی به ډوډۍ په مالګه شروع کوي او ختموي به. دویم جلد صفحه ده اوما. لسم نمبر حواله فتاوی هندیه عالمگیری چی ورته وای. هغه کې وای سنت دادی چې سړی ډوډۍ شروع کوي نو په مالګه او ختمي به په مالګه. پنځم جلد 310 صفحه. والکا دا بدعت ته اوس ته چې کتاب نه ګورې او د کتاب نه خبر نو سو کی ذمہ وار دی. دا خو زبردست بدعت ته چې دومره کتابونو لیکل. دا مې تاسو ته نمونه وي ښه چې خواري درته وکم نو د سلو نه حوالې اړوم. نمونه مې درته وي ګوره. نو مسله مونږ او ستاسو ملګري نه ګوري ښه نو ځکه ورته عجیبه ښکاري. دا پکې نوې راووتو نوې کله ده. نو مسله دا ده چې کله ډوډۍ شروع کوئ نو په مالګه او بیا چې ختموئ نو په مالګه. نو مالګه من سنن الطعام دا. ذهن کې مخبره کېناسته مسله خو درته یاد شو. اللهم صل علی سیدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد.